ګرانو ملګرو، د راز زار فضل سبحان افیشل د شعري او ادبي اساسي نه یو مختصر کلام ستاسو سره شریکوم. د غزل یو څو شعرونه. نظر ترې لاړو انتظار پاتې شو، نظر ترې لاړو انتظار پاتې شو، د سترګو نور دغه یو کار پاتې شو، او مونږ پکې وبایلو شلیدلی ګریوان، مونږ پکې وبایلو شلیدلی ګریوان، تا ته په زلفو کې سپین تار پاتې شو. خوشبو او رنګ خو د سپرلي پورې و، خوشبو او رنګ خو د سپرلي پورې و، د ګل په څانګه کې بس خار پاتې شو. شمع او شپه دواړه اوده شو اخر، شمع او شپه دواړه اوده شو اخر، ما ته اظهار تا ته انکار پاتې شو. او د فکر یون د تخیل لیونتوب، د فکر یون د تخیل لیونتوب، نه څه لار شو نه د کار پاتې شو. ژوبل پښتون د لر او بر میراث شو، ژوبل پښتون د لر او بر میراث شو، نه یې څادر شته نه دستار پاتې شو. د ځوانۍ زور د پیرۍ عقل تدبیر، د ځوانۍ زور د پیرۍ عقل تدبیر، څه په کار نه شو تش بیګار پاتې شو. او څلور موسمه د ژوندون فضله، څلور موسمه د ژوندون فضله، درې پکې تیر شو او بهار پاتې شو. او نظر ته لاړو انتظار پاتې شو، د سترګو نور دغه یو کار پاتې شو. ډېره مننه.